السلام علیکم مرغه تاسو په کتلی چې اکثر مونږ چې تخپل موبایل ریسیټ کو نه دا غنه ټون کانټیکټس لر شي یا چې تمنګا یو موبایل خرڅ کو بل موبایل والو نو هغه موبایل نو ما کانټیکټس لر شي یا چې په کور کې ما شومان زمنګ موبایل والی او په غلطی تي کانټیکټس ډیلیټ کی یعنی کانټیکټس نمبر نو دا کانټیکټس نمبر به واپس مونږ څنګه راولو چې تاسو خپل د کانټیکټس لر شي چې کله تاسو خپل موبایل کانټیکټس لړای لپاسه په 33 لانس به کلیک کړئ سیټینګز باندې به کلیک کړئ مختلف قسمه کې دي شي و زما د کچره ارګنایز کانټیکټ باندې چې دلته کلیک کوم تاسو ته کتې شي ریسنتلی ډیلیټډ کانټیکټس بخی یا تاسو پاغه کې بخی ریسایکل بینو اغه زینم تاسو دا ریکور کولای شئ ګوره دا غزینه نه کی نو ټولو نه بیسټ طریقه چې دا اغه موږ سره دا ده چې تاسو برا شي خپل پلی سٹور ته کله چې تاسو پلی سٹور ته رااله په پلی سٹور کې به تاسو دلته سرچ کړئ ګوګل کانټیکټس تاسو کتی شئ ګوګل کانټیکټس په نوم باندې دا اپلیکیشن دی دا اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ ما ډاونلوډ کړی زی دسی اوپن کوم کله چې تاسو اوپن کو دلته چې څومره پرمیشن دی دا به دې ځنه داسې الاو کړئ پاس دلته په دې پروفایل باندې کلیک کړئ اوس تاسو د موبایل پورې مناسبت چې تاسو په موبایل کې کو یو جیمیل اکاؤنٹ وي نو هغه بدلته راشي کو ډیر شي جیمیل اکاؤنٹ وي نو تاسو چې کوم اوریجنل جیمیل اکاؤنٹ یا به تاسو سلیک کړئ لکه مثال په تور زما اوریجنل جیمیل اکاؤنٹ دا زه به تاسو سلیک کوم نو تاسو کتئ چې دې ځنه بیگ زم ز خپل د کانټیکټس دوباره کول او هم د دې ځنه چې دې مرګر زوس دا چې کوم کانټیکټس دا به دې ځنه اوس ډیلیټ کوم تاسو کتئ شي دا کانټیکټس شری دا زه د سې سلیک کوم ټول دا کانټیکټ شری تاسو کتئ شئ سلیکټ کانټیکټس دا ما د دې ځنه دغه شانتي ډیلیټ کړي اوس د دې ځنه وتا موږ لرکو او اوس به موږ لاړ شو چې موږ چې کوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړي ګوګل کانټیکټس هغه ته بلاړ شو کله چې موږ هغه ته رالو تاسو دلته کتئ شئ تاسو به اول نه جیمیل سلیکټ کړي به تاسو دلته کتئ شئ فکس منیج تاسو به په دې دلته رسې کلیک کړئ کله چې تاسو په دې باندې دلته کلیک کړئ تاسو دلته کتئ شئ بن کله چې تاسو په بن باندې کلیک کړئ تاسو به لږ ونت لته انتظار وکړئ تاسو کتئ شئ چې دا نمبر چې دی دا نمبر ټولی هېدی دل ترالی التن چې ما کوم ډیلیټ کړی وي تاسو کتئ شئ اوس تاسو لپاره ستري ډاټس لیدای شئ په دې به کلیک کړئ سلیکټ آل باندې کلیک کړئ بیا به په دې باندې سی کلیک کړئ تاسو کله ریکور باندې د سی کلیک کو تاسو دا نمبر به واپس چیرې دا کانټیکټس به واپس ریکور شي هې تاسو کتئ شئ زه اوس د دې ځنه بیگ زم او واپس خپل کانټیکټس ته زم او هلته به زه تاسو خیم تاسو کتئ شئ چې زمونږ هغه ډیلیټ شوی کانټیکټ شری اغه واپس رااله اوس دې مترخه زه تاسو ته خیم کو تاسو چرته دا اپلیکیشن ای ګوګل کانټیکټ ول اپلیکیشن نه ډاونلوډ کوی نو ردینه بغیر هم تاسو کولای شئ دې لپاره به تاسو خپل موبایل کې ګوګل کروم کولاو کوي کله چې ګوګل کروم کولاو کو دلته په ګوګل کانټیکټ سی ور کوي او لنی سرچ غراغي ګوګل کانټیکټ په دې بل تر سی کلیک کوي خدا خبره بیا رساتای چې تاسو به خپل دغه جیمیل نه په دې ګوګل کروم کې لاګین یی نو تاسو کتئ شئ دلته به تاسو سټی ان ویب باندې سی کلیک کوي تاسو کاته چې زمنګ دا کانټیکټ شری ټول دل ترا لو بیا لا بیا دی خو په دې 3 لانس بر سی کلیک کوي کل چې په 3 لانس باندې تاسو دل کلیک کوئ تاسو دل کته شی ترش تاسو به ترش راشي نو په ترش کې چې څومره هم کانټیکټ دل ته پراته والته نو خو مونږه هغه اپلیکیشن په ترو باندې ریکور کړو کو تاسو اپلیکیشن نه انسټالوي نه ډاونلوډ کوي عدل ته دی ګوګل کروم نه ډایرک کوي نو دغه شانتي په دې ترش کې چې تاسو څومره هم ډیلیټډ کانټیکټ وي هغه به پراته وي یعنی ګوګل کروم او اپلیکیشن یو حساب دی خدا تاسو پورې مناسبه ده چې تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ او کو تاسو ګوګل کروم کې ورکوئ خو بیسټ خبره ده چې تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ ځکه اپلیکیشن کې تاسو خپل چې څومره هم کانټیکټس دي دا تاسو بیک اپ کولای هم شئ بیا غینه ریسټور کولای هم شئ نو ژوندۍ بر د پاره بس تاسو دا کانټیکټ شي وي دا به محفوظ وي نو مرګر دې تر کو سره چیرې تاسو خپل ډیلیټ شي وي کانټیکټس واپس راوستئ شئ